یغضوا من ابصارهم. اے عبداللہ ابن مبارک تشاکا اور سترگی پٹی کاز یو پرددار خزیما پوخ باندی سوریگم اسنا چستا نظر پا ما پریوزی زما ستر بمات شیو تب گناہگار شی. اللہ بڑای خزای عبداللہ ابن مبارک گوندے بزرگ تاوی تشاکا زپوخ سوریگم چی زما ستر مات نشی. راشا پا دے خپل ملک دا زوانانو حالو دا جنکو حالو دا خزو حالو دا دوی دا چادرو حالو دا دوی صدر کے دا شاپنگ حالو دا سنیما حالو پا یو بجا اگورا سنیما مخ کی تی خزی تی ڈیری روزی کا سڑی تی ڈیری جشن خیبرو لگی اگورا چی خزی تی ڈیری روزی کا سڑی تی ڈیری دام خزی دا دے خزو مڑونا چکینی او دے خزو سرسوک پا سرک چیڑو کی وی تو گو رہا یار دا سی کمینہ وقت را گئے چی شریفہ خزا تی پلار نشی تیرے دے دا سی وہی کر یعنی دا پلارو چی تیری کی دا شریفی خزی وی دا سی کمینہ وقت را گئے چی شریفہ خزا تی پلار دا شریف غصہ کہے چاہتا جاڑے مایس ترقی پا خپل ملک کے ندلی دے سوا دا خزو دا ترقی خز دمرا لڑے لاڑے چھ دا خوبا یو شری نظام پا دے ملک راولی چھ لس پہ راولی دا خز با بیارا واپس ہر حکومت چرا غلے دے دا خدای پا عظیم قہر اختا دے دا خزو حقوق لا ترسن دی اریانی چھ دا دوی کم حق دے چھ ترسن پوری نپورے کی تہذیب ورک شو دا مسلمان قوم دا ٹی وی پردہ چھ دا زمون تہذیب دا غیب پردہ دی او ڈم سرو کتو دا پاکستان الکان سبا لوگو رٹول الکان واغا سے سرون جوڑ کری دا غا ایکٹر یا دا ڈم یا دا گویا چی سنگا سری آغا سے سرون دوی جوڑ کری دا دی الکان رستو نا سٹونو تاو گو رئی دا بویا چرک نا چالا کئی ویستے دا دی دا ٹی وی پا پردہ باندے دا کتلی دی دا ٹول بونڈیان چرگان دی اس یو بل لباس تے چی دا کمیس دیزے کے تنگ او لاندے نار دا دا ٹی وی پا پردہ دا یو ڈم جامعی کتلی دی تنگ پینسے دیزے کے تنگ لاندے نار تاغا ڈم اگورا ٹولا لکانو دا سی جامعی جوڑی دا ڈمانو لباس دا خزو پا دا پردہ دا خزو لباس لو گد کمیس او تنگ پینسے ٹولو خزو تاو گورا دائی دا غیب پا پردہ چی دا کم ڈم کم قسم سارو گوری ورشی پا صدر کے دا خزو دا نیانو دکانو چی دی تا دا پیخور او دا صدر خزی ورزی پا 120 130 150 روپے دا یوی خزی سر کی یو نکال تلیو ما نو حلکا راشی کن دا نکاح زرو تڑی یو بجشو وی جنائی نشتا جنائی سشو بیڑای غرکشو صدر لسر جوڑولو لتلیو دا سوک دی خزوتیو کنا دا مونگ چلک خیو یا خزم خیدی خواریو کلک غور شد بیا مونگا ہم گور دا بدے ورزی خیو وی گربہ مسکین اگر پرداشتے تخب گنجش از ہوا برداشت دے غریبی پیشولہ دے کوازر اولا گولے پا ہوا کے بدا مارغانو بیڑا تبا عزیزان بوڑھائے خزدہ او عبداللہ ابن مبارک تا دا قرآن آیات وئی چی قل للمومنین یغض من ابصارهم اے عبداللہ ابن مبارک تشاکا استرگے پٹے کا
زیو پرددار خزیم پوخ سوریگم اسنا چستا نظر پا ما پریوزیو تا چرتا گناہگار نش. عبداللہ ابن مبارک وی ما شاکڑا استرگی میں پٹکڑے دا چی پوخ سوری دا اوخ منڈکڑا دا تی پریواتا زوال رالم چو بوڑے تا خودیر تکلیف در توش ما توی ما صحاب من مصیبت الا باذن اللہ چاہتم یو مصیبت نرسی مگر دا اللہ پا حکم. اے عبداللہ ابن مبارک امانا بس بد عملی شوی بی نزکا خدای مالا پی سزا را. عبداللہ ابن مبارک وی ما بیا اخراونی وامی کینولو دا میں پی سورا کڑا دا اوخ پڑے منی ولی دے دا پا بوخ سورا دا و زور سر روان غریب دا منزل مقصود تیرس منزل مقصود تیرس تو خود نیر سرود رہے گا اور تپو سے کہا پلانی کور دلتا دے خبر نہیں الکا پلانی دکان خبر نہیں لگ پوزل نہیں خبر کرنے مکہ چرچا دا سی اس عبداللہ ابن مبارک بمون کم زینا پیدا کہو چی بودائی نلار غلط شویدہ و پوخ سورکا اس بیت المقدس تے رسے تکاو منزونا کنا کاکا شیخ صاحب دلتا پلانے سڑی سی نیم خبر اللہم صلی اللہ علیہ شیخ صاحب نیم خبر کرنے اللہم صلی اللہ علیہ خدا دی کنا ورانا کا پزاقا درود چھوی بیڑا دے غار کا چستا اخلاق دا دی چیو سڑی نا لار وکا دا سڑے تے ورک دے ہوتے اللہم صلی اللہ علیہ کور دے وران چا دغا وقت اللہم صلی کے ثواب دو پرانیستا دے وقت کے ثواب دے کے دے چی دا سڑے دلا سونی سا چی دا سپ سی گردی دا ور سر اولا ٹاو تو دے خبر اپوئی گئی مونگ خود بیڑا غار کدا خپا نشیم وی نم داستاو دا بلخ لمزان توائما نم داستاو دا بلخ لمزان توایم خپا نشی کمی نم واغستوستا مونگم دستا جماعت کے ناستی ما دا وزیپو ڈک کا ٹوکرائے پرتا دا یو سڑے را گئے چی ملا سے ہو گئے زا ملا سے ہو گئے ہو گئے ما ٹوکرائے ڈک او چنیا اولے پکڑنی غریب من ڈکی زم خسڑے ما تازم خسڑی درود شریف وائی خسڑی توپ دیتا نو خسڑی توپ دیتا خسڑی توپ دیتا ہوئی چی پلا روانے تو غلو ٹوکرائی در باندې سوکواڑی اور منڈے کے خپے سب کے چی خیر دے کزا گندشم ہوتا پا ما تیندکو والو ستاخ پچر تنی خوکشی خسڑی توپ دیتا لا من غرق کی عبداللہ ابن مبارک سا اشعار ہوئی دا بڑھائی ورطا دا پاس نے ہوئی فقرؤ ما تیسر من القرآن اے عبداللہ ابن مبارک اشیرنا موایا قرآن لولا اشعار موایا قرآن وایا وہی ما پا قرآن لستو شروع بیانے تے تپوسو کو جی بڑھائی ستا خاون شتا راتو یا ایوہ الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء چپ روانو سا تپوسو نا دیر مکر یو سات تیر شو بیامی دی تپوسو کو جی بڑھائی زامن دشتا ویراتو واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة عبداللہ ابن مبارک کوئی زه پوشم چې دی بوډای دادری زامنو زیته سبم سر خو ګوم رسید زامنو روټای راو ما دی بوډای ته وړاندې بوډای راته وای چې زما خورم و ما ورته چوخره تا خو سخړلیم نه دي و راته وی چې ثم تم الصيام الى الليل اللہ وی روجہ تر ماخام پوری تمام وا نو زما روجہ دا ماخام راغل نه دې دروټای نه و ما ورته وی چې دا خو دروجی میاش نه ده
وی بوډا راته ومن تطوع خيرا فهو خير الله روجی میاش نه ده خو الله وی کچا نفلی روجی ونیوی نو ثواب ده پکی ما نفلی روجه نیولی ده زامنو نه تپوس شو چې دا ستاسو مور اره خبره چې د تپوس کوم د قرآن آیات و یو جواب را کوي زامنو ورته وی سلويخت کاله وشو چې زمونږ د مور د قرآن نه بهر خبره نه ده سلويخت کاله څوک چې ست تپوس دی وکي د قرآن آیات و یو غیلاغه جواب عزیزان دا رابطه او تعلق قرآن سره پیدا کولو نه بعد دنیا بم خکیږي او آخرت دین ګڼل پکار مذهب ګڼل پکار حکمران طبقه هر وخت مسلمانان په هر زمانہ کې هر حکمران چې راغلی دی هغه دعوه کړې ده چې زه د اسلام علمبردارم او په دې ملک کې به د اسلام زرا ولم 15 کاله د موجوده حکمرانو شو اسلام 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 ښکاره هیڅ شی نه شو چې د اسلام دی څه شي لکه اوس زه تاسو ته وایم چې هلکه حلوا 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 دا ماښام هم پکې راشي ماسخوتن هم پکې راشي شپه هم پکې تېره شي تاسو کورونو ته هم لاړ شي او دې لوډ سپیکر کې اورئ حلوا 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 بیا سبا شو حلوا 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 بل سبا شو حلوا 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 پکې کال تیر شو دا بجلیګر مولا لګیا دی حلوا حلوا تاسو به راشئ چې خدای دې بیړه تباه کړه دا حلوا دی څه شی څه وضاحت خو یې وکړه څه تفصیل خو یې بیان کړه دا دی څه زه نور نه پوهېږم خو حلوا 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 دا سړیتوب یا دا څه شرافت عزیزه د دې داسې مثال دی یو ړوند ته یو هلک راغی چې حفیظي صاحب راځه زمونږ کور کې ختم اړوند حافظ ورته ویلی چې سم پخ کړي دي هغه ورته جی کیرم پخ کړی وی چې کیر څنګه وی جی کیر سپین غوندې شي اوس اړوند غریب سپین او تور خو نه پوهېږي سپین شي نو اړوند ورته وی چې سپین څنګه وی سپین داسې ده لکه بتا بطکا بطا اړون ورته بطا څنګه نو دې الګ د لاس داسې کړی دی او دغه بطې مخوکه جوړه کړې ده او لاندې پیجي ته وی لاس راکه بطا داسې مخوکه وي اوږده او بیا داسې خېټه غوندي او داسې شي اړون چې داسې کتلې دي وی زه ستا کور ته ختم لا نه ځم وی چې ولې نه ځې وی دا کیر خو ډېر کوک شی دی دا خو به خوراک سره زما خېټه کې ونښي